تیر زالدی زہر تبرانم دغونه نبره واسو او بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لا تیر زالدی زہر تبرانم یمایه دو خلک او بیا پیاس لا تیل سال دی لا کڑھے دے لا سکھی اے دما فگورنو تاسو چې دا موبایل ګورئ نو په دې باندې 100% یقین کوئ کنه دما خواله راځي دما د طرف 10,000 او تاسو له طرف 500 او چې تیل څونه ګرمولای شو نو ګرموي ته مړه دای لا او یو ځل دې راو او دا تیل بلاس کې ماته خېدې او ذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا تیل سال دی په دې حال پاکستان کې او ستا په دې عالمي دنیا کې دا ټاکا ټا شا خیلان چې دا اٹک نه والا در خیر آباد پوری نوم تل دے دا دا ایمرجنسی خوال را والا دا ایمرجنسی دا طرفا لزر روپای نام دے اے جماع و گورنو دا حال پاکستان دا ونی بوٹی ہوا ہے او دا ایمرجنسی پکڑی پسی کے دے اے جماع و گورنو زچ دے باروان چوات تلا والا را